دا ملګری وای وای ته لای فراشه چې تا ته څوک گیفت کوي کنه کوي فکر کوم چې ته څوک نشي زغملی نو ملګری ستاب شان یو نفر د کمیټه زنیولې او تشنا پس ګرځید نو څوک مونږ په لار بیکاره ناشتو هغه ته ویلې بیکاره ولې ناشتې خو غولوکه نو ملګری داس فکر مکو چې ټول دنیا به غیرته یا به دومره ایمان نه لري چې کارو کې ولالې پیسې پیدا کی زت ضرورت لرم چې راشم او خیرات غوړم ولې د عزت کار نه کوم ټول ورځ زحمت باسم ما خام به کوټه زم دغه کار به تر دی او کده د چې د ورځ د سپی غوندوی د شمه او د سپی به د سپی غوندوی خمه او ډبل ټایپ او پښ د سکور او ډبل دی ټریپل دی او آزاد کیو بندې کیو سنایپ کیو فلانه یو کیدا وکم ستاب نظر کوم کار خده نو ملګری خپنه شي زه ډبل ټیپ او پښ د سکور ته ضرورت نه لرم ماته خدای پاک د عزت او ظفره کړی دا او خپل کورنۍ لپاره هغه حلال نفقه پیدا کوي شم انا د نظر نه دی